السلام علیکم ګران شاګردان ولادت یو چې روغ جوړ بیاست. راځو د نن سبق چې د هغه بیا هم انګریزي جملې دي د سپیکینګ دپاره. که غواړئ چې خپل سپیکینګ تیز کړئ نو دا جملې زده کړئ. سپیکینګ د انګریزي زده کوونکو دپاره یو ډېره غټه مسله ده. نو دا یو ډېر ښه حل دی. راځئ راسره وایسته. I think it broke. I think it broke. زما په خیال مات شو. There is heavy traffic. There is heavy traffic. ډېره ګڼه ګوڼه ده. ډېر رش دی. He was enough to beat them. He was enough to beat them. د دوی د وهلو لپاره دی بس. دی کافي و. د دوی د ماتې دپاره د وهلو دپاره بیټمنه وهل دی بس. I want to sleep a while. I want to sleep a while. زه غواړم یو ګړی ویده شم. No one is trustworthy. No one is trustworthy. هیڅوک د باور وړ نه دی. په هیڅ چا باندې اعتبار نشته. Don't talk back to me. Don't talk back to me. ما ته بیرته خبرې مه کوه. You are a born liar. You are a born liar. دا ای د بورن څخه مخکې راځي. ته پیدایشي دروغجن یې. ته د اوله سره دروغ وایې. Why are you yelling at me? Why are you yelling at me? ته ولې پر ما نارې وهې. It is time to learn something. It is time to learn something. د دې وخت دی چې یو شی زده کړې. چې یو شی زده کړو. Let me know if you need anything. Let me know if you need anything. که یو شي ته ضرورت لرې ما خبر کړه. I can talk really. I can talk really about it. I can talk really about it. زه په حقیقت کې د دې په باب خبرې نشم کولی. I didn't want this to happen. I didn't want this to happen. ما نه غوښتل چې دا پیښه شي. چې دا وشي. All are selfish. All are selfish. ټول مطلبیان دي. ټول خودغرضه دي. Stop yelling at me. Stop yelling at me. پر ما نارې مه وهه. I always think of you. I always think of you. زه تل ستا فکر کوم. تل ستا په باره کې فکر کوم. I am at your service. I am at your service. زه ستا په خدمت کې یم. He doesn't act on my advice. He doesn't act on my advice. هغه زما په نصیحت عمل نه کوي. Take care of your luggage yourself. Take care of your luggage yourself. د خپل سامان خپل حفاظت وکړه. خپل ساتنه وکړه. There is a limit for everything. There is a limit for everything. د هر شي لپاره یو حد وي. My mind is reeling. My mind is reeling. زما سر سره څرخي. پله ګرځي. چکر په راځي. No one is caring of it. No one is caring of it. هیڅوک د دې خیال نه ساتي. What is your loss in this? What is your loss in this? په دې کې ستا څه تاوان دی. I am ready to help you even now. I am ready to help you even now. زه حتی اوس ستا مرستې ته تیار یم. Who would you like to speak? Who would you like to speak? ته غواړې چې څوک وږغېږي. ته غواړې چې څوک خبرې وکړي. Have you ever been there before? Have you ever been there before? آیا مخکې ته ورغلی؟ مخکې ته تللی؟ been لکه ګان د اسمانه ورکې تللی. She is looking very familiar. She is looking very familiar. دا ډېره شناخته ښکاري. I have seen her somewhere before. I have seen her somewhere before. ما هغه یو ځای لیدلې ده. I am going there myself in little while. I am going there myself in a little while. یا little while یا a little while. زه خپله په لږ ګړي کې هلته ورځم. په لږ وخت کې هلته ورځم. Have you done the dishes? Have you done the dishes? آیا تا کتغ کړی دی؟ ډش و کتغ ته وایي و لوښ ته وایي. یعنې لوښ دې پرېولي دي یا دې کتغ کړی دی. It is my holiday today. It is my holiday today. نن زما رخصتي ده. چټۍ ده. We are not comfortable.
We are not comfortable. موږ نه یو سره یو سوي. موږ سره یو شان نه یو. مطابق نه یو سره. It will be very difficult to prove this. It will be very difficult to prove this. دا ثابتول به ډېر مشکل وي. ډېر ګران وي. It is hard to believe it. It is hard to believe it. په دې باور کول مشکل دی. نو دا زموږ د نن سبق چې هغه عامې جملې وي. که تاسو غواړئ چې د ټنسو مطابق جملې زده کړئ نو بیا ټنسونه زده کړئ. حال، ماضي، مستقبل، تېر شوی وخت، اوس، کار روان. د دې لپاره بیا تاسو ټنسونه زده کړئ. دا جملې چیرې دا بیا بغیر ټنسو بغیر ګرامر ویل کېږي. دا دغه ټنسو ویډیو به زه تاسو ته کښېږدم. تاسو زموږ په چینل باندې کتلی سئ، مبارک انګلیش اکیډمي باندې په ویډیو یې کتلی سئ. زه به هم دغه ویډیو دلته لینکونه درته کښېږدم یا دغه چې کوم پلی لیست هغه به درته کښېږدم. مننه. الله حافظ.